Bismillahirrahmanirrahim. Inhalation of matter. Annihilation means destruction, ختمېدل. Matter ختمېدل. نو موږ تاسو ته ویلو چې according to modern physics که انرژي ته ختم شو نو ماس ته به ځي، میټر ته به ځي، او که ته میټر ختمېږي انرژي ته به ځي. د classical physics مطابق law of conservation of mass remain constant او law of conservation of energy په خپل ځای remain constant. خو د modern physics مطابق energy and mass are interconvertible. د دې نه په previous lecture کې موږ په ډیټیل explain کو peer production انرژي کنورټ کېده چاته ماسس ته میټر ته. اوس د هغې ریورس پروسیس انهیلیشن اف میټر، میټر ختمېدل. نو ختمېدل مطلب میټر کنورټ کېدل چاته انرژي ته. انهیلیشن اف میټر ډیفینیشن کې موږ وکړو process in which a particle, for example electron, and its antiparticle, let's suppose positron, disappears. اوس په دې disappear کیږي during their interaction and the matter of particles changes into electromagnetic energy. energy ته به convert کیږي producing سوا produce کوي 2 or occasionally 3 photons in the range of gamma rays. question ته وکړي دی بیا وګورئ چې څه خبرې وکړي. څوک پر یو ځای کیږي پارټیکل او دا هغه انټي پارټیکل، فار ایگزامپل الکترون او پوزیټرون. अब څه کیږي ډیساپیئرز، د یو بل افیکټ کینسل کوي. په دې انټریکشن کې با پارټیکل یا انټي پارټیکلز چې دي अब چینج کیږي انرژي فارم ته، پروټون فارم ته، او هغه بیا خامخا غوره خامخا کم سے کم به زه ویم چې دوه به جوړوي، او په بعضې موقعو کې دي ویلي چې درې هم جوړولی شي، عام طور دوی درې هم جوړولی شي، خو یو به نه وي. اوس دا ولې هغې ته ځو؟ یو نو هغې ته غوږ کېدی. ډیفینیشن process in which a particle, for example electron, and its antiparticle, for example positron, disappear during their interaction and the matter of particles changes into electromagnetic energy producing 2 occasionally 3 photons in the range of gamma rays. وسنګه هغه ته ورکېږي. ډایګرام خو به داسې شي، څوک به راځي الکترون او پوزیټرون، په ریزلټ کې به تاله 2 ګیما پوټان درکوي. ګوره یو نه، که یو چا وویل دا به غلطي، اوس موږ ثابتوو چې ولې 2. که دې ډایګرام ته وګورئ دا الکترون دی داسې را روان دی، دا پوزیټرون دی، د یو بل سره میلاو شو، چې میلاو شو د یو افیکټ کینسل کی. نو چې کینسل کی ایز ا ریزلټ تاله یو ګیما پوټان درکوي، دغه په رینج کې یو بل ګیما پوټان درکوي. ام سی کیوز یاد وساتئ. اٹ از د ریورس پروسیس اف پیر پروډکشن. خامخا پای کې انرژي چاته تله؟ ماسونو ته، پیر ته. دلته کې ماسونه میټر پیر ختمیږي، تاله څه درکوي؟ انرژي. وګورئ ورته بیا خبره. In this process, charge, energy and momentum must be conserved. زه هر یو ته explain کوم، هغې ته وګورئ. law of conservation of charge خو انتهایی سمپل دی، هغې وجه پیر چې ته پیر کې یو دی که الکترون نو د هغه ته پوزیټرون، ماسونه خو یې سیم دی او چارج په اپوزیټ دی. نو مطلب که ته وایې چې چارج نیټ چارج پکې زیرو دی، که یو پلس دی بل ماینس، نو پیر must be annihilate. څه مطلب؟ پیر نیټ چارج څومره دی؟ زیرو دی. په ریزلټ کې څه جوړی؟ که پوټان جوړی او که پوټانز جوړی، خو انرژي ده، چارج پې نشته. نو د لا آف کنزرویشن آف چارج خو مسله ختم. ولې؟ پیر باندې نیټ چارج نشته او که انرژي جوړی په هغه چارج نشته، خبره ختم. لا آف کنزرویشن آف انرژي، انرژي کنزرو کېدل. اوس په دې کې لږ وګورئ. تاسو ته وختي ما ایکسپلین کوم. انرژي اف پیر از ما تاسو ته د الکترون او پوزیټرون په جمع هغه 2m0 سکویر ما تاسو ته ویلو، د دوه ماسونه کته انرژي ته بزي، نو په جمع د سان سره راغلی 2m0 سکویر 1.02 میگا الکترون وولت.
نو که تاسو وایئ چې الکترون پوزیټرون نو د هغو په جمع چې د ماسونو انرژي ته واړوئ نو 1.02 راځي. وسته یې دوه ګیما پروټان به جوړئ. نو ټیک شو که نه، نیم به د یو سره وي، نیم به د بل سره وي. یا تاسو داسې ووایئ د یو الکترون چې کومه انرژي وه هغه د پروټان په شکل کې تا ته حاصله شو، د پوزیټرون هغه د بل پروټان په شکل کې به تا ته اپیر کېږي. دې ته وایي لا آف کنزرویشن آف انرژي. فار ایگزامپل په ریزلټ کې موږ څه راځي د دواړو په جمع د پیر ماسونو چې انرژي ته دي څه به راځي 2m0 c سکویر د څه برابري hf پلس hf د یو پروټان د بل پروټان. او تاسو ته د څه برابر شي 1.02 میگا الکترون وولټ 2hf. بیا که زه 2 یعنی 2hf از اکول ټو 1.02 میگا الکترون وولټ تو hf معلومه 2 به ډیویژن ته راشي نو 1.02 ډیوایډ بای 2 نو انسر به سره شي 0.51 میگا الکترون وولټ. د دې خبرې مقصد زموږ سره دا شو چې د کوم دوه پروټان چې جوړ شو د دې یو پروټان به انرژي 0.51 میگا الکترون وولټ، د دې بل به 0.51 میگا الکترون وولټ، په جمع شو 1.02 میگا الکترون وولټ. دا څوک دی؟ دا دغه پارټیکل او انټي پارټیکل ماس چې ته انرژي ته کنورټ کړي. دا په بل فارم کې هم لیکلی شي. ښه دا دې ته وګورئ. دا اکثر تاسو ته آپشن کې درکړي په کیلو الکترون وولټ کې کیلو هغې ته غوږ کېدئ. نو اکچولي دا داسې ښه 0.511 او داسې به مخه رواني موږ بل ون ډراپ کړی دی. نو چې ته دا کیلو ته بوځې نو دلته خو میګا دی نو اوس غوږ کېدئ. دا ډیسیمل به درې انسدي خوا راولئ. د دنه به جوړ شي 511 او دا میګا چې میګا د څه برابر و پلس 6 نو تا 3 انسدي غټ کړو دله 3 ماینس کوي څه به شي 3 او 3 څه برابر دی کیلو. نو دا هم ټیک دی. ښه نو که څوک وایي چې د یو پروټان سره او د بل پروټان سره به څومره انرژي نو څومره انرژي به 511 کیلو الکترون. دا دواړه یو شی دی 511 کیلو الکترون وولټ لکه 3 یو شپېته یو شی دی خو یو په روپۍ کې دی او بل په شل پام کې دی. نو مطلب دغه دا د یو پروټان نو هغه کتلی کې 0.511 میگا الکترون وولټ یا 511 کیلو الکترون وولټ دواړه خبره ټیک ده. So each proton have energy 0.51 mega electron volt. دا تاسو په بله طریقه پروف کوئ داسې کولی شئ. ښه غوږ کېدئ. ښه بله طریقه HF دا تاسو چې H زمونږ سره د H ویلیو جی 6.63 into 10 power minus 34 او بیا زمونږ سره دا سره H ای که د فریکوینسي په فارم کې کوي نو H او F زموږ سره د څه برابر شو د H څه ویلیو ده 6.63 into 10 power minus 34 او دغه سی سکویر ځکه H به برابري ام سی سکویر که نه H به څه برابري ام سی سکویر او د سی څه ویلیو ده 3 multiplied by 10 power 8 اوس غوږ کېدئ HF دا تاسو چې ضرب کوئ څه انسر به ترې راشي 8.19 into 10 power minus 14 جول دا په جول کې به راځي. نو دا په اصل کې که تاسو لږ سټپ بای سټپ ځئ د دې یو پروټان انرژي په جول کې څومره راله 8.19 into 10 power minus 14 جول. که الکترون وولټ ته اړوئ تاسو ما ویلو په چارج اپ الکترون باندې ډیوایډ کوئ 1.6 into 10 power minus 19 خو الکترون وولټ په شي څه انسر به ترې راشي 0.51 into 10 power 6 په یې د بره ختلی الکترون وولټ او 0.51 میگا او مطلب تاسو ته وایي دا په اصل کې تاسو وګورئ دغه m0 c سکویر دی هغه برابر دی د 0.51 میگا الکترون وولټ. که څوک درنه تپوس وکړي ریس ماس اف الکترون څومره انرژي ده دغه به ورته وایي ریس ماس اف الکترون څومره انرژي ده 0.511 میگا الکترون وولټ. اکارډینګ ټو ماډرن فزیکس که څوک وایي ماس سره او انرژي سره دا انټر کنورټیبل دي ته ماس ته څه ویلی شي انرژي ته څه ویلی شي ماس. نو که څوک وایي چې الکترون دی نو که تاسو څوک وایي زه د الکترون ته انرژي وایم بالکل ورته ووایه که نه که الکترون دی ته ورته انرژي وایې دا انرژي ده 0.51 میگا الکترون وولټ. مخکې د چا خبره وشوه لا آف کنزرویشن آف چارج او د چا خبره وشوه لا آف کنزرویشن آف انرژي د چا خبره پاتې ده لا آف کنزرویشن آف مومنټم هغې ته غوږ کېدئ. دی وایي که نه ایٹ لیسٹ کم سے کم are two proton
at least ما ویلې کم سي کم two protons must produce not one به ګوره نه وایي هغه څنګه چې مسله ده یو نه ګوره دوه نو کم سي کم مې څه ولیکل دوه د دوو نه سیوا کېدی شي occasionally خو دوه سر دا ولې which will move such that net momentum become zero سر دا ولې ورکېدی الکترون او پوزیټرون روان دي په اپوزیټ ډایرکشن کې تاسو ماته وایي مومنټم به څومره وي د دو مومنټم به زیرو نه ولې مومنټم زیرو دی ماسونه سیم دي په سیم ویلاسټي روان دي د مومنټم پلس د مومنټم نیټ مومنټم زیرو وس کته ما د دې سوې سر په ریزلټ کې دو پروټون نه جوړو یو جوړو بس په مسله جوړ لکه ام سی کیو دې سره راتلی شي why two protons are necessary instead of one مثال په تور یا دې سوې why one proton cannot be created دا کوېسچن تاسو ته راتلی شي نو انسر واورئ د دو مومنټم زیرو دی که یو پروټون جوړ شو د هغه به مومنټم وي ایچ اف ډیوایډ بای سی دی څه مومنټم به وي نو مسله به جوړه شي د ده مومنټم زیرو دی او وروسته چې څوک جوړ شو د هغه مومنټم شته نو څه به نه فالو کېږي لا اف کنزرویشن اف مومنټم نو وای ټو پروټونز آر نیسیسري او must move in opposite direction to conserve momentum دا به شرط ښه نو غوږ کېدی to become zero because pairing have same masses and move in opposite direction with same velocity must have net momentum zero نو په دې وجه باندې به ستا سره خامخا دوه پروټانز پکاري او دوه پروټان به په اپوزیټ ډایرکشن کې ځي ولې to conserve the momentum دغه مې ته وختي ویلو د پوزیټرون کانسپټ چې چا ورکړی ما تاسو ته یې پروپوز کړی چا پر د فرست ټایم نو هغه زموږ سره پال ډایرکټ دی هغه موږ په 1928 کې د پروپوز کړی او په 1932 کې دا ډسکور کړی کارل اینډرسن نو د یو چې دی پروپوز کړی دی او د بل زموږ سره ډسکور کړی دی کارل اینډرسن کلیر دا خبره